درې ملګري یوې علاقې ته تللو، بهر ملک ته تللو. نو هغوی ځان له هوټل کې کمره واخیسته. نو هوټل کې ګڼه ډېره وه او د چوټیانو ورځې وه، خلک بهر ملکونو ته ځي. نو دوی ته یې ووایي چې ستاسو کمره چې ده هغه په 75 نمبر چت کې ده. 75 15 نمبر چت چې کوم ده په هغې کې ستاسو کمره دا چایبي وایي. او صحیح نه هغوی ته یې ورسره دا ووایي چې ګوره د دې ملک نظام ستاسو د ملک په شان نه، 10 بجو نه بعد دلته هر څه بندي. نو تاسو به کوشش کوئ چې 10 نه مخکې راشي، ځکه که 10 نه بعد راغلئ نو بیا به د الف بني، الف چې کوم لګېدلی دا به بني، تاسو بره نه شئ ختلی. نو بیا به د باندې شپه کته راځي، یا به په پوړو باندې خېږي چې هغه 15 چت ته سړی خېږي، نو هغه تباه برباد شي، ستړی شي. هغوی صحیح په اولنۍ ورځ باندې هغوی په چکر له ووتو چې رالو، نو ټیم برابر و، بس لفټ ته وختو، 15 نمبر کم چت چې و هغې ته لاړو. په 2 ورځو برابر و. په 3 ورځ لږ په ډوډۍ کې او په دې شینو کې لږ لېړ شو چې رالو، نو په باندې 10 بجې نو هغه نوکر ته چې موږ ته دې وکړه دا قانون دی د دې ملک د دې هوټل د دې علاقې 10 بجو نه بعد هر څه وي. او چې موږ تا ته کوله وکړو سبا به بل نه ځي بل نه ځي بل نه ځي، هغه قانون خراب شو. هغوی یو بل ته وکتو چې دا به څه کوو، شپه خو بهر نه شو تېرولی، اوس دې چې ځو په دې پوړو باندې به خېږو. نو تاسو سوچ کولی شئ چې 75 نمبر چت ته سړی خېږي هغه څه دی. نو بیا اتفاق په دې خبره باندې وکړو چې داسې کار کوو دا سفر ډېر اوږد دی، څه داسې طریقه جوړو چې دا سفر لږ لنډ شي. هغوی دا ډېره ښه خبره. نو موږ 3 کسان یو او 3 کسان به قیسې کوو. نو 15 چته د هر سړي دي، 15 چته پورې به دې قیسه کوي، بیا به دا بل قیسه کوي، بیا به دا بل قیسه کوي چې دا ټیم موږ باندې واوړي. او بیا قیسې تقسیم یې کړي. نو دا اولنۍ چې دی به داسې قیسې کوي چې مذاقي غوندې کوي چې موږ خاندو را خاندو. دا دویم به قیسې کوي خو په رښتیا قیسې به کوي چې په هغې کې به دروغ نه وي، نه به د خاندولو لپاره. او دا دریم به د غم او درد قیسې کوي. وی صحیح روان شو. بس هغه اولنۍ قیسې شروع کړو، د دواړه یې خاندول او دې کې هغو خبر نه شي چې 15 نمبر چت ته ورسېد. دا دویم نمبر شروع شو، هغه په رښتیا قیسې شروع کړي چې دنیا کې داسې واقعات شوي دي، داسې شوي دي، دا شوي دا شي، او خبر نه و چې 15 نمبر چت ته ورسېد. بل نمبر راغی ته به داسې د غم او درد قیسې موږ ته وکړي. هغه وایي صحیح ده، هغه هم شروع کړه. د دوی خبر نه و چې 75 نمبر چت راغی، چې وي که تو 15 یې لیکلي، خپل ځای ته شکر وویستو الله چې موږ خپل ځای ته راورسېږو. کمرې راورلو. غټ مصیبت دا دی چې کله جیبونه چیک کړو چابي دې لاندې په ټیبل باندې پاتې شي. یو بل ته یې وکتو، وایي چابي خو په ټیبل پاتې شي. او موږ هسې ځان دومره ستړی کړو. دا قصه دې پورې ده چې دا څومره سادهګان چابي نه کته ختلې قصې وکړو، دا وکړو دغه وکړو. یو سړی به ما ته وایي چې شیخ صاحب دومره اوږده قصې دې وکړه، ته موږ ته څه ښایې په دې کې؟ په دې کې د زه هغه خبره ښیم چې ته مو ته وساریان شي. اولنۍ 15 کاله ستا په ژوند کې ټول دې په خندا او مزاح کې ویستي وي، ګپ شپ دې لګو چې چا به څه ووایي، دا هلک مانځه در راپاڅوئ، په دې هلک باندې روجې ونیسئ، دا هلک چې د جهاد له ولېږئ، د هلک باندې چې د بلې بعد ماشوم دی، ماشوم دی. زه خو اوس ځواني پرېږدي، ځواني له مزې اخلي. 15 کاله د هغه سړي په شان هغه د خندا او د مزاح قیسې کولې. ته هم 15 کاله تېر کړو او پوه پرې نه شو، 15 کاله پوره شو. 15 کاله بعد تا واده وکړو او ښځه دی او بچي دی او مور پلار دی، نو بیا ته سیریس شوې. نو بیا دې مزدوري ته کار وي او بیا دې ځان له د کور یو خوب لیدو چې کور به جوړم او ځمکه به اخلم او بچي به ساتم. نو په هغې کې 15 کاله تېر شو، ته به ځان خبر نه شو چې کتلي 50 کاله شو. تا چې تپوس کړي زما عمر څومره 50 کاله اریان شو، 50 کاله تېر شو او تېر شو. اوس نو دې غریب بیا کله زنګنان نیو او کله په لاسونو درړه او کله په ملا درړه او ورو ورو بیماریانې شروع شو، کټ ته ولېست. هغه دریم چې کوم 15 چته پورې 50 نمبر چته پورې قیسې کړې، نو هغه څه قیسې کړې؟ رښتیا قیسې کولې. او هغه دریم څه کولې؟ د غم او درد قیسې. 50 کالو بعد ته چې دی بیا ناجوړه شوې او په کټ کې پرېوتې او صرف د غمونو او دردونو قیسې دې شروع کړې. ناجوړه یم،
پملا مې دړلې نظر مې کار نه کوي هسپتال ته مې ورسوي هغه ځواني ښه وه یا لیت الشباب یعود او الله دې کې ارمان چې د ځواني بیا راغلی وي او ما به دا چې اخره کې دروازه ورته کېږي ټک ټک زه ورکولو کې څوک ملک الموت ملک الموت څه کوي چې ته راغلی ما ته الله وایي چې دنه ساه واخله صحیح ده ساه واخله ځکه چې دا خو زمونږ ایمان او عقیده ده ساه واخله نو چې څنګه یې دنه ساه اخېستو د تندي له پړق راواچو څه چل دی هغه ایمان خو موږ شاته پرېښودی هغه ایمان خو موږ د سره د داسې راوړی دی 15 کاله ما سفر وکړو 15 کاله ما ژوند تېر کړو نتیجه په وړوکوالي کې ما د سره علم او دین او دینداري زده کړې وه نو زه به دې زده څه شی راوړم نو بیا په ژړا شو او په ارمانونو شو او ما پرېږدی او زه واپس شم خو هسې ارمانونه دي هسې ژړاګانې زموږ د ژوند هم دقه شان دی اولنۍ حصه کې په ځوانۍ کې خبر نه شو په درېیمه حصه کې د بچو د کور او د دې قصو نه خلاصېږو په درېیمه حصه کې د بیماریانو او دردونو نه خلاصېږو او په اخره کې ملک الموت راته انتظار کوي او هغه به دې ته نه ګوري چې دا سړی غریب دی او که مالدار دی زموږ داسې حال دی که نه دی زموږ دقه شان حال او که داسې د چا نه موږ ته دې ووایي چې دا شیخ صاحب زموږ حالت خو داسې نه موږ خو د ځوانۍ نه چې ډېر په ترتیب روان یو